مؤثر پروژه د کار د شروع افتتاح لرو چې په حدود 950 میلیون افغانۍ په لګښت درې د سرک سازۍ مهمه پروژه نن د کار د شروع افتتاح لرو چې اولنۍ پروژه د سرک کوتل دویم لاړ ده د سرک کوتل نه شروع او بیا تر سرک بوستان پورې چې دا تقریبا 2.5 کیلومتر طول لري او 60 متر عرض باندې دوه عمومي سرکونه دي دوه فرعي سرکونه دي پیاده رو ګلدان جوچا ټول هغه ضروري اجزا د سرک چې د یو اساسي او مهم سرکونو په مشتمل وي په حدود د 60 میاشتو تقویمي که به د یادې پروژې کارونه انشاءالله بشپړ شي. دغه سرک د سرک کوتل د په کابل ښار کې یو له مهمو پروژو څخه ده چې په تطبیق سره به انشاءالله د یادې ساحې ګڼ شمېر ترافیکي او ترانسپورټي مشکلات حل شي او یادې ستونزې یادې ساحې ته به یادې ساحې کې به هغه اسانتیاوې ترانسپورټي اسانتیاوې رامنځته کړي او ځایي اوسیدونکو ته به ګڼ شمېر خدمات وړاندې شي. لکه څنګه چې موږ تاسو پوهیږو سرک کوتل د کابل ښار دخولي دروازه ده چې تقریبا 14 ولایتونه سمت شمال ولایتونه سره وصل دي او دا یو ترانزیټي لاره هم ده. نو په دغه سرک کې ترافیکي جریان به حد زیات دی او ترافیکي ګڼه ګوڼه هم زیاته ده. نو زموږ د تخنیکي او فنی مطالعاتو ترانسپورټي تحلیل نه وروسته یاد سرک توسیع پیدا کوي چې فعلا 12 متره دی او دا په 60 مترو بدلیږي. نو د دې په تطبیق سره به انشاءالله یاد ترانسپورټي او ترافیکي ستونزې خورا حل شي او یاد ساحې ته به ګڼ شمېر خدمات وړاندې شي. نو د دغه پروژې تطبیق سره به انشاءالله که څه هم دغه یو دخولي لار ده ترانزیټي لار ده د هیواد اکثریت تجارتي موټر په دغه لارې تګ راتګ کوي سمت شمال ولایتونه د مرکز سره وصلوي. نو د ترانسپورټي او ترافیکي اسانتیاو سربیره کولی شي دغه پروژه په اقتصادي پراختیا کې هم مؤثر او مثبت رول ولوبوي. او په آخره کې مو د کابل ښاریانو څخه هیله داده چې د یادې پروژې د موانع لرې کولو کې د ښاروالۍ سره همکاره اوسیږي او د پروژې په تطبیق کې د شرکت او د کابل ښاروالۍ سره اوږه په اوږه ودرېږي. دا ښار زموږ ټولو ګډ کور دی تر څو چې دې ښار ته خپل کور په حیث ونه ګورو دا ښار نه جوړیږي. نو هر شهروند د کابل دغه احساس باید ولري چې دغه ښار زموږ کور دی او باید د کور غوندې وساتو او د یادې پروژې په تطبیق کې د ښاروالۍ سره همکاري وکړي د تطبیق نه وروسته د دغه سرک نه مثبته ګټه واخیستله شي. سرک نه د سرک ګټه واخیستله شي پیاده رو ګټه واخیستله شي او د ښار په ټولو برخو کې د کابل ښاروالۍ سره همکاره اوسیږي که هغه د سرسبزي بخش دی او که د تنظیف بخش دی او که د سرک سازی بخش دی. نو د ټولو هیوادوالو څخه مو هیله داده چې موږ سره په د کابل ښار د بیا آبادۍ او د بیا رغونې په جریان کې موږ سره همکاره اوسي. وما علینا الا البلاغ المبین. یو ګړی صبر وکړئ د ټول شیانو دغه کوم چې دوی بیا یو غوړ راش کړي خداوند را سپاسگزار هستم که امروز شاهد افتتاح بزرگترین شاهرایی هستیم که پایتخت کشور را یعنی کابل را با بیشتر از 13 ولایت تامین میکنم و این واقعا سرک بسیار حیاتی است. بر علاوه از اینکه سرک عمومی رفت آمد عابرین و مردم است، یک سرک کاملا ترانزیت و تجارتی است. اینه ما براتون گفتم میتونم که مشکلاتی که در مدت تقریبا نیم قرن بود با افتتاح سرک انشالله با یاری خداوند مرفوع می شود. خواسته دیگه ما در کناری که سرک جور شود باید سرکی که از طرف شمال به شهرک منشی میرغلام آمده و در 315 پایین میشه ای هم هر چاجل افتتاح شوه. ما باورم ایست که انشالله با افتتاح ازو و اعمار ازو تقریبا 40% بوجی از این سرک یا ازدیام از این سرک کم میشه. بسیت و سلامت باشین. تشکر میکنیم از امارت اسلامی و ریاست محترم شاروالی کابل که در این راستا بسیار زحمت صادقانه کشیدن. سرک با مو کیفیتی که مردم انتظارش داشت تعمیر و ترمیم شده.
با عزت باشین. دې سرک د جوړوي ډیر مهم کار چې دیار ولایت تقریبا شمال ولایتونو کابل سره وصلوي او یو د کار زمينه دی خلکو ته مسایديږي او یو ډیر غټ ستونزه واچې کوتل بیروبار بخینوم درلود په کابل کې او دا به هواره شي د ترافیکي مشکلاتو د خلکو راتګ دا مشکلات ان شاء الله چې هواره شي په دې باندې تجارتي لار او ترانزيتي لار دا د خلکو ډیر اسانتا ورته برابرېږي. دغه دغه لاره ده چې په 315 تکه شي بازاري بغل باندې مشمر غلام باندې دغه شي دا بيخي سهولت کیږي او دغه بیا د خیر سي بیا ته کوم شي دغه تقریبا اتیا سلنه کار خلاص شوی ده دغه باندې ملک توجه وشي چې خمبر باندې چې شرک زاکرین نور توي چې خمبر سره وزل کیږي دا به ډیره اسانتیا وي د ودوالو ته برابرۍ. نه نه انشاءالله تاسو سم مشکل نه پاتې خلکو ته ولا غور کړی دي چې داسې بسم الله کې وي خلکو ته خلک راضي کړی دي پروس کله دغه یو پارت سرک تاسو یادان سه چې جوړ شو هغه ته خلکو ته جبران خساره ورکړه او خلک انشاءالله راضي دي دا ډیر په افتخار ده خلک په دولتلبي وسره حاضر دي چې راضي شي د سرک په جوړولو سره وسره همکار دي او همکار به وي انشاءالله. السلام علیکم.